السلام علیکم زما د لالونو ګرانو کتونکو او عزتمند اوریدونکو، نن د دسمبر سلورم نیټه کال 2023 او ورځ ده د ګل، یعنی د پیر او د ګل ورځ ده. او ګلونه میلمانه راغلي دي زمونږ غریب خانې، بلکې دولت خانې ته، ځکه چې بیا به ریاض خټک خفه کیږي چې تا ورته غریب خانه وویل دي، خو لوی دولت پروت دی. او بیا یو داسې تا بعض وخت کې زه حیران شم چې په کومو الفاظو د دې تعارف یا د دې تعریف وکمه. ممتاز زیب صاحب تاسو په ډرامه کې لیدلی دی، تاسو په فلم کې لیدلی دی، او بیا د ټولو نه د دې چې کوم د یو ډېر لوی بزرګ، د یو ډېر لوی هسته فقیر ایپی صاحب کوم کردار کړی و، نو هغې ته هر څوک چې کوم نن دوه لاسي سلام کوي. ممتاز زیب صاحب هر کله درته ویمه، تا سره ابرار صاحب دي راغلي دي، دا نور ملګري چې دي، د دې نمونه به تاسو واخلئ. او ډاک بیسود ته رالئ، تاسو خو مخکې هم ډاک بیسود ته راغلي وی که نه؟ او نن ډاک بیسود ته په بل انداز کې رالئ، نو دا مایک زما نه والئ او خبرې اترې مو کوي، او بیا ما سره دا کوم ککوړي چې دي نو دي کې باقاعده تاسو فرمایش هم کولی شئ. جی دا مایک والئ جی. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحیم. وعلیکم السلام حاجی اسلم خان صاحب، او سره دا ټول زموږ ملګری دي، حاجی بشیر جانی رائټر هم دی، ډرامه پروډیوسر هم دی. ماشاءالله نن سبا سشوی پښتنو ټایټل یې چلی، دا پیر صاحب دی، نوخار دی، دا هم آرټسٹ نواز دی، اسلم خان صاحب، او دا زما دوست هم دی، بچایم هم دی، ابرار خان هغه ایکټر دی زما غوندې، شکیل جانی. نو ناظرینو تاسو ټولو ته سلام. زه حیران شوم اسلم خان صاحب چې واقعی چې تا ته چا هم ویلی دی دا کمره چې ده دا خو د دې ویلیو نشته، یعنی که زه ووایم چې دا خو کروڑپتی دولت ته تا سره دا د کروڑاو نه مبرا خبره ده، نه خو 1930 او 1935 راتلی شي، نه هغه آرټسټان، نه هغه شاعران، نه هغه کمپوزرز، نه هغه حالات اور واقعات، دا نه شي راتلی، دا خزانه صرف تا سره ده. او که اف آی ور ان سم ویئر آن دا سیٹ آف گورنر آر چیف منسٹر آئی واز ان اے پریزیڈنٹ آف پاکستان، ما بس تالا یو ایوارڈ در کولو د کلچر، او یو وی وی آئی پی ایوارڈ به ما تا ته صدارتی حسن کارکردگی در کولا. دا زه حقیقت در ته وایم، زه د دو شیونه اوس دا تصویرونه وګوره، تلاشه کلچر ډیپارټمنټ ته، زه دا تصویرونه دي ما ته هغوی وښایي، حالانکه هلته ارباو روپۍ راځي او ته په خپلو پیسو لګیا یې، له خپل ځان نه لګیا یې. ورلډن اسلم خان صاحب، زه تا ډېر متاثره کړم. او دا ګراموفونز چې کوم دي، دا ګراموفونز خو چې زه ورکوټ یم آی تھینک سو، هغې نه مخکې چې مونږ پیدا کېدو نو دا ګراموفون به مونږ خپل ترونو نکانو سره کتلو، حاجیان صاحبان به خو دا ګراموفون دا دغه به و، بیا به مونږ د برغو ته ناست و، دا څه شی ده غوږ به مو لګولو چې دی کې دا سړی له کوم ځای نه ګانې وایي. سادگی وقت و گانا سادگی خلق و سادگی میں تو حسن ہے اور حسن پہ اللہ عاشق ہے. دا بلا خبر ہے منگا اس اللہ پاک وشڑ لو دزرون نہ ہم پزرون کے دولت پیسہ بنگلے کرسی اقتدار ز زخپل ز اغلاڑو اللہ تعالیٰ اور رسید اخپل عرش وانے وی مانے. well, فنون لطیفہ کے خبرے کو don't become an emulism. okay, الله پاک درونو نه لاړو او مونږ دولت پکې کېنولو او زه خپله پکې کېناستلم. اوکے سر، نو دا هغه خزانه ده چې دا په پیسو نه ملاوېږي، په پیسو خو به بازار کې شی والی، دا به کم ځای نه غواړي، دا ریکارډ به تا غوندې سړی سره عاشق انسان سره چې د فن و ادب عاشق وي، فنون لطیفه ادب اور زه دې نه علاوه نور څه ووایم، اوس دې نه غټ الفاظ شته نه فنون لطیفه او ادب، نو دا خو ادبي شیونه دي چې صرف تا سره ده، او دا ډېره غټه خزانه ده ورکوټې نه. موږ ټول شکر الحمدلله هم د دې فیلډ دا هم کیمرامین ډایریکټر اینڈ پروډکشن، هغه ایکټر، هغه هم پروډیوسر رائټر اینڈ مطلب دغه پروډکشن سره، دا هم ایکټر نواز سړی دی، او جون موږ سره تیرے، او ته دا زما په مخ کې ناست اسلم خان صاحب. نو آئی لو یو، وی لو یو، موږ تا سره مینه کوو په دغه شی باندې. ماته شیطان اوس غوږ کې وایي
چې ها ها ټیک ته سبب ته ول تصویر هم دلته لګولې ته به یا بنه نو شیطان ته من لعنت شه په تا باندې خدای به می ساتي زبایم تا به خدای ورکی نو هم دغه سده او زړنه غواړي چې یو خمه زدار خدا دا سچرته پخوانه به امیر محمد یا گلنار بیگم یا با میر احمد استاد به درته وګورې اوه میر احمد استاد زمونږ یو فرمایش به تاسو پوره کی جی وای یو فرمایش جی جی زم شو مزیدار غوند ډایلاګ دی کتون کوتا لګون یو وای کنه ها نو هغه تاسو یو ډایلاګ اوس ویل چې کم زید نو نو په ادب دکان کې نه په ادب په خزانه کې نه استه ما بیا ته زما دې کوله ما جوان دې خبر اے میرے کارندو بات سنو مٹا دو اس قوم کو جو قوم ٹکے ٹکے میں بکتی ہو یہاں میں ایک نئی بستی آباد کروں گا یہاں میں ایک نئی غیرت مند قوم آباد کروں گا یہ قوم اپنا ایمان ڈالر کے عوض بیچ چکی ہے او ستے یو ریکارڈ کا گوما دا دی دا ریکارڈ چھ دی دا استاد میر احمد خان پا آواز دے دے چار صدیو شاعر ہمو موسیقار ہمو سندرغاڑ ہمو دا میر احمد استاد ریکارڈ دے او دا دا تک گوما جڑے مرض نے مرض نے رو غلم کے عشق قبور نے زما پتا پسیرنگ جل شنو جلب زفر راشا زما پتا پسیرنگ جل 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 زما پتا پسیرنگ جل شنو جلب زفر راشا خلقو توے مچی دزم کے خوب کو منن زما لالے چنار دے کنائی دل گلتا شاندی تور سندر بار راسا گاندلی پشانتی جدائی دمر نکم دک جاتا مات کور بھی یار کور نکاری گور دے کورمی دا گوڑے سمن دے رب دا پار راتا کورمی دا گوڑے سمن دے رب دا پار دار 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 کورمی دا گوڑے سمن دے رب دا پار راتا جی بھی جانا نپتی عمر تی رو من زمالا لے چنار دے کنائی دا دا جلتا بنوی کدانوی غم منوی دا بلبل سر دا بل پبا کشور شور دے گبلا بلبل و مناسب دے اللہ دی بل ورکری گل دا بلبل و مناسب دے گل دا بلبل و مناسب دے درب دا پہر لاتا دا مناسب دے شیخا خان گل بلے دنن زمالہ لے چلار دے کنائی دا گل لاتا